سلامونه. د کورنیو چارو وزارت ویان طارق اریان وایي طالبانو په تیرو 2 اونیو کې 281 تروریستي فعالیتونه کړي دي چې له امله یې 88 ملکي وګړي شهیدان او 133 نور ټپیان شوي دي. چین وایي چې د افغان سولې له پروسې څخه ملاتړ کوو. په کابل کې د دغه هیواد سفیر وان کیو د حکومت مذاکراتي پلاوي له مشر معصوم ستانکزي سره کتلي او د افغان سولې پروسې په اړه خبرې کړي دي. د ځاځي میدان ولسوالۍ اوسیدونکو د پاکستان پر ضد لاریون وکړ. د لاریون کوونکو په وینا پاکستاني لوري هڅه کوي چې د ډیورند کرښې دغې غاړې ته 3 کیلومتره مخکې اغزن تار ولګوي. سرچینې وایي د نورستان او هرات پخواني او د میدان وردګو بدخشان اوسني والیان د پلټنې عالي ادارې له لوري کرونا سره د مبارزې په بودیجه کې د فساد له امله څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. او بدخشان کې د یو ملي تجار له لوري د نجونو د لیسې ودانۍ جوړیږي. په دغه ودانۍ $500,000 مصرف راځي چې 14 درسي خونې او نور ضروري ملحقات لري.